دشمنی دلتا گینو چې کم 36 کالونه زما مور هغه ویشتې وه په وینو کې پراته وه ما لاسونه ډوب کړي وو من شي کول ډیر خراب شوی و ما بس دا کش بلی رور مراغ و دی بوت لم علاج را ته وکو اس خمالی دار شکر الحمدلله خپل منځ او دس کو ما نن څومره خوشاله نوی جان درته ولار دی ولار دی شکر الحمدلله خه تاسو دا وا بس الله پاک او پدې ډیر خوشاله ما بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام الله چې بخون ګو مهربان دی ګرانو کتونکو ساسو ورو ساسو ملګری کاشف علی الله دل خوشاله کامیاب ساته چې تاسو موږ له دومره مینه راکا دومره سپورټ هم راکو د ستاسو په سپورټ ستاسو د مینې د وجه الحمدلله الله لاک لاک شکر دی نن نبی جان چې د ویډیو و تاسو کتلی چې د مور سره ډیر ظلم زیاتې شوی او مور وفات شوی وه دې نه شکې ککړ شوی و آیس هره نشی کول الحمدلله ما هسپتال ته بوتلو نن په حیا دی په عزت دی په سکون دی او خپل کور کې دی نوی جانه څنګه یې خیر دی شکر دی الحمدلله بس دلته مې نشی کول ډیر خراب شوی و ما بس دا کش بلی رور مراغ و دی بوتلم علاج یې را ته وکړو اوس ښه مزیدار شکر الحمدلله خپل منځ او دس کوم اوس دا د ماښامې دی خپل سبق به وایم او بیا به راځم بس کور کې وایم او تا وی چې مور را لويشت د 36 سال داسې وشو هغه دلته پراته و هغه ویني ها بالکل هغه بس هر سلاړه خو به نشه و بس کول غوسه به ډیره و غوسه به ډیره و علاج دې وشو الحمدلله ټیک ټاک شو علاج مو شو اوس خو ټیک ټاک شو ما هسپتال نه راغلی ما بس هغون وی وی ښه شوی اوس وی بس بیا غلط سره مکی نه باس وی به خپل منځ او دس کو او څومره خوشاله دار اته و ډیر زیات خوشاله ما ډیر خوشاله نه کوم ډیر خو زیات خوشاله نه خو به نشې نه کیږي نه نه بیا نه کوم ګرانو کتونکو نوی جان الحمدلله چې زه ورله راغم نو نوی جان ډیر زیات غوسه و هغه ابی ته مې وی چې ابی دا بل زوی به درته هم ولي هغه بل زوی دی او دا به درته هم ولي نو ډیر زیات غوسه و نه شکه د خبره داسې وي چې ډیر زیات غوسه و په موږ به بار بار راتلو ما ورته نوی جان زما ستا ژوند په کار دی ستا زندگی په کار ده الحمدلله نن سبا نوی جان په حیا په عزت دی نوی جان دا راته وایې موږ نه خوشحاله کنه او ډیر زیات خوشحاله ما ډیر خلک ګوی وي په تاسو وي دغه او که دغه او که زه ورته یم نه چې هر څه کړي ما سره هر څه کړي خو زه سم کړی یم مور ته ښه سلامت راوستې یم خلکو درته څه ووي خلکو راته ډېر رسوي چې کشپلی داسې دی او کشپلی داسې دی ما دونه ښه سړی دی چې هغون خلک یې تپوسونه کوي په ویډیو کال او ابای می هم راغه ابای جانی ابای جانی ابای جانی ستړی مشی ابای جانی ابای جانی څنګه طبیعت خو دین حالات واقعیت خو دی چاړم دی راغست د الله دې تا دې کور کرا وا کنه می ته راغه نن څومره خوشاله نوی جان درته ولار دی ولار دی شکر الحمدلله خه تاسو دا وا بس الله پاک او پدې ډېر خوشاله ما خوشاله ګا خوشاله ما اغه نوې جان دې چې نشکه ککړو آیسو کې ککړو او غړې وړې خبرې کولې لګیاو غوسه خطرناکې خبرې به کولې نه ورسې کول خطر
نو سبا به خلی ونی سالی ونه پاسا خور اوس څنګه دې مور اوس ته متاثر آ اوس خری شکر اوس خو هغه غړی وړی خبرې نه کوي نه نه سم دې زیا خری هغه کنزل منزل یا هغه وینا نه نه ایس موس نه کوي زیا نبی جانا اوس خو بابا یې نه تنګي نه نه اوس خو نه تنګي ګوره نشه یو خورتوب دې ها بالکل مور جان سم متاثر خو ته یې کنه ها خوشاله انت ډیره زیاته ده نه اما خو تاسو ته ډیر ډیر دوا کوم ما خو ته یو چاډو راولې مال دا خو ستاسو دی پشانو تا به د دی پشان ساتل ما خو تا ته ویلو خو تا ما پسې بیا را پستو نو اوس ته خوخه ده چې بیا بوزم ها نو پاسو بیا دې نه نوی جانا خوخه دې چې بیا دې بوزم نو مولا ول دل ته اوس دغه خوشاله مو بچرګان ساده ما چرګالي دا نه غشي نو ګره درې سالو درې خپل ما ګو مورجان ان شاء الله ما سري مې سيدا ما خپل ويل فاروق کې د کاشف ولي فاونډيشن مو کې د زبور پس بیا را شمه یو سو رز دل دې جون تیرګي ان شاء الله بیا ما سري هسپتال کې برا سري ها بالکل هغه کم د دې کم اساسات او کم نشي بد کول د ویل چې زما مور 36 کالو شو چې وښ دې دراله او هغه وینو کې برته و مورجان ها وا وې د غشان دی ونی لیوانه لګیا او کنه خبرې نه نه شکر دې نه اوس بیغمه د خپل مونږه داس کوي او زه خپل سبق وایې خپل سبق خپل مونږه داس کوي نه نه مونږ په جند د ارسنې اخلاص کو کټونه رانه وړي سلندرې رانه وړي هر سیرانه د دې وړي دي نو وی جان کټونه د ټول وړي دي سلندرې د خرڅې کړي دي دا ول یار بل دا دې پیسې نه راکولې ابې دا ول پیسې نه ورکولې یز یې نو چې ما سره به نو ما به ورکې نو ما سره به کم ما خو تعالی هم در کړې وې کنه تا چې ما درا کنه لغه مې په نو خورولې ولې سر ول کاغه خو به ته خوړلې کنه چې کم پیسې مې نه ل ورکړې وې هغه نه چا غستې دي کنه تماله هغه مې رشکی ولا لمه 3000 روپیه ورکی 3000 رانه واغشتې ها حاضر مې پکې دل پرې خو پته شپږ زړه روپیه ماته شو ما پاري سودا راو تا خو یې چې نبی جان دی پنسن بندې هغه بندې زوی نه آرام شه ناراضي پنسن موسم باندې سبا زما ته خیر بیا الله دې مهربانه شه خدای پاک سبا زنګ نه پنسن آزاد کړي امين امين پنسن مې ان شاء الله آزاد شي نو کازا نه شو کنه نو لا سره منډه لګو وخې کنه ستاسو په کار دي داراته زمنګ سره سودا نشته زوی سودا د پکار دا کور کې سل لګي چې بیا راشم دلې روړم کنه اوړه می نشته غوړی می نشته چینی می نشته دګه دا د پما شوړ غوړی چینی ان شاء الله زه راځم ورځ نیمه بعد دا د پما شو ها دا راته وایم زه راغلې نو وی جان لوم نو وی جان دلته ما بوتل یو ها وا تا بوتل یو کنه اوس د خوخه د ماته راکې ولې نه در کوم واخه تا ته ویلو چې بویا دې وتا سره د عمر تا ته ما ویلی نو تا ته خو ما غاسه دا خپل سبق وایم یو سور دې پښ په سیپاره شروع کوم نو پدې و ها سیپاره بچالو کې نو خو خاینا چې د ما سره شه زما سنټر تلاټ شه زما اسپیټال تلاټ شه نو وسو سو سمې ونه نو که سمې نو ولي حال تا کې به خبي غما بس مال په پیسې دې علي کې ها ها د لمخ کې مدر چه وره ها پیسې بابا کې ما تا ګوره تنخوا بدلو ته لوخه خستا یک دې کولو څخه غندغه دی سکون دی ها دلته ټول نشه یا اوس خو نشه مشه نه کوي نه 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 بل شي خو دې نه دی نه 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 اوس راته چا نه دی ویل سل دا غو بس چې نشه نه کی اوس هم دی کور کې خدي خمو ها وا بس کور کې یا تر سره به غم شه مونږ برازو بیا برازو بیا برازو در سره به هلپ مرستا ونم کو او زمونږ په کار ودن وی جان زندگی الحمدلله نبی جان نن سبا ټیک ټاک ها وا ټیک دی شکر الحمدلله تر نو کوم بس پیسې نه وی او دې ته بیا بلل شو کله تنخوا بیا بلل څنګه مونږه درتلو خو واستنخه بند شه ونه وس پدی ول ما یو خلاق سنټر لمارین کړي و ها ها وای وس پدی چې چاو چت کړي ونه وس پدی وځه تب راځي زما سنټر تب راځي صحیح او دا در سره زما وعده د لاس راکا ان شاء الله ستا تعلیم صحیح ستا سبق ستا خوراک ستا خاک ستا روټه ستا هر څه چې سم دي سیده د کور خرچه دا هر څه په ما دي خان صحیح مورجان خو خیدا اغه ټیم زما خپل سنټر ونه اغه ټیم زما خپل هسپتال ونه الله دې سیف فین فاونډیشن له هم ډیر مرور کی چې غیرانه دا ماشوم غست او الحمدلله زما خپل هسپتال دي الله تعالی خپل هسپتال را شکر الله خدای نوی جان بس ځان سره بوزم صحیح ده بالکل زه خدای نه ومتا ته ته خو تا ته خو ما ویل دا به ته داسې غنې لکه د خپل الوات پښه هغه مورجان د هر څه په ماشه نوی جان یو سورز به کور کې تیرې کی صحیح ده بیا برا شمه بیا به ما سره لاړ شي ها نو وز زما سره خوښ دلته خوشاله دلته خوشاله هم ته سور مال خپل کې روکه کده کلنه خو قسم مې زب خپل چې مې کور ما چته نه پراتو کې چتلم ته نه خو سوک مجبوري میرا چته تل نه شو دلته نشایان ډیر نشایان ډیر دي اتي
کوسه په کوسه بدر پسې ګرځي خود ته به هم چې ګورې نزویا د شایانو سره باندې کېنی د پاسې نه نه بالکل دی خو ما سره وعده کړی دا شکر الحمدلله که دې وخت د نشې نه بچ کړې اوس بچ او شکر دی بچ دا خو بدوا کې وای دوا د لهولې بنه کوم ها تا ما سره نبی خو بدوا کې ها ولې نه څنګه دعا براته کې یا الله استی وخت یا خجوان ولا ورگی بی وقت می بخی بی وقت بی وقت دی نه و نه وقت کی بخی زبای دعاگان را کوم او بس شکر الحمدلله که بابا سبب یام راځم سبب یام راځم بالکل راضی بس بالکل تاسو دا هر څه پماشو ګرانو غتون ګو الحمدلله نن سبا نوې جان ټیک ټاک په حیا په عزت ته او زموږ مقصد انسانیت ته موږ ایشي دغه نشونه د ما شومان خوګو الله لاک لاک شکر دی نن سبا نوې جان په حیا دی دې زړه دلته کې علاج وکړه کم زوی هغه نه دی هغه نه سي د مزغور د نسخان دي دغه بیمار دی ها کوم دی د مزغور دی تر اوسه نه ویجان چې د سرم خبر وکړو دې سکی نه ویجان دې نشه کوي دې نشه کوي چار سپیس کل ما سره زه خو ما سره به سکل لاشه دلم السلام علیکم لاشه سره ملو کا سو وینم تا زه ما کله چار سکل کینا بابل ولا راله ته ولې کېدا چرسیا چر وزنه خاص تاسو مسله دا یو مسله نشته دی خو ټیک ټاک دی بھائی سیدان ګار ایکسیډنټ دی تاخه ایکسیډنټ دی ګار او شي د سیدان کله د شاته په دې سر کې دا ځکه کې سیخ تلې دونه خو د دا ماده د زینه بي ځای شي وی نو دې دا غي نه بس کمزور شګل خراب شل دا د اته میاش اته کا یو سورج تیری کې نو هلته لیونی لیونی ډیګ شي هلته ولا هون ډیګ شي سنټر د زینه الګ چې بوزم اسپیتال د زینه زما غو سیمین نه دا وای کیګه خا خا دا وی سٹارټ دا خزا به دیم بل بوزم سیدا ول اسپیتال روان کړ ان شاء الله چې کمپلیټ شیدیم بل بوزم خزا سیدا او زب بیا اعظم تعالی سودا هر سبندو بس بس قوم خا بای ګور کې نه بس دواره تا کوا راځه نو وی جانا دواره تا کوا زب بیا اعظم زیا بر اعظم استاد راشن غم دی را سره سیدا دا راشن دل برابر غم نه مننه خوشاله ش مننه زب بیا اعظم بای سیدا تعالی بزر راشن وړم سیدا راشن دو وی کنه ها واه چا چا سوګ نو وی کنه دا غا لا وی سیدا او زوی د شتخه مور جان زبر اعظم تعالی به هر سر وړم نو وی جانا سخورا ته وایا کنه یار بچ سم زب در تسو وی او دا غمیر تو ها الله دې خساتن وش زمون در سر دوا غانی الله دې چره مخرب وو اغه خلق ته هم دعا کوه چې کم خلق مونږ بس خبره کوي یا مونږ بس لګیا دي اغه خلق ته هم دعا کوم چې کم تا بس خبره کوي کم تا بس رغ کوي او بلکې سوول خبره کوي سو وجلا بس دا خبره کوي انسانیت تم نه پرېګ دي کار تم نه پرېګ دي کنه وی جانا انسانیت خدا او خ کار دي نشیان زم چې نشیان دا بوټي ختم شي بوټي ختم شي دا جوړو نو زیرا اپا حشوی ګرانو کتن کو ماخام اذان هم کوي او دعاګان را تکا وي الله تل خوشاله کامیاب ساته زګه چنن نبی جان په حیا ده په عزت ده په سکون ده زما خپل سنټر باندې کار روان ده ان شاء الله زما خپل سنټر کمپلیټ شي نو نبی جان بیا ما سره صحیح رہی ما سره بز بیا کنه او جی زندگی به ما سره تیرې ژوند به ما سره تیرې ان شاء الله تعلیم بکې او د معاشره کې دل دې بزان نه جوړې ها بالکل جی صحیح ده صحیح ده الله دل خوشاله کامیاب ساته ګرانو کتن ګمال اور زما خو ګرو رسم جان له اجازه تر کوي چر چر ته تل اوسه آباد اوسه کامیاب اوسه یو جهان مننه الله حافظ